इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन की माता वेलू چې په دې کې یو څو خبرې پیژندل دي. لومبنۍ خبره پاغي کې معنا د عبادت. نو معنا د عبادت مونږه ذکر کړه لغتن هم اصطلاحن او اغي سرا انواع د عبادت عمرالل چې عبادت پدری قسم باندې دي. عبادات قلبیہ، عبادات بدنیہ او عبادات مالیہ. او بیا پاغي کی منگا د عبادات قلبیہ وضاحت وک او د بدنیہ آغا شکی لا خبر شروع دا بلکہ دا سو آیا چھ مانا دا عبادت او داغی وضاحت پرونی درس کے لوگوں نے نیمگڑ پاتشو نو داسی ہو آیا اس یو عنوان کی دا اطلاقات العبادہ. مانا دا عبادت کے لغتن اصطلاحاً خبر و شوا انواع تم اشارہ و شوا. نو اطلاقات العبادہ اٹول معنی کے داخل دی. قرآن کریم کے لفظ دا عبادت دے گن اطلاقات راغلی دی. یو قرآن کریم کے لفظ دا عبادت پمانا دا تزلل او دا عجزی عمرہ غلے دے. لگا سورہ مؤمنون کے انؤمنو لبشرین مثلنا وقومهما لنا عابدون. نو عابدون مانا ذلیل دی منگتا عاجزی کئی دی قوم زمنگتا بیدار دی منگ بر دی تصدیق کو. دارنگ عبادت پمانا دو غلام کے دو. لگا سورہ نحل آیات نمبر 75 کے عبدا مملوکا ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا. نوالتا مانا غلام. عبادت پمانا دا طاعت امراضی. طاعت درم اطلاق
عبادت په معنا د طاعت خبر منل. الم اعهد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبدوا الشیطان. دلتا عبادت په معنا اللہ تعبدوا الشیطان، تابعداری مکوئ د شیطان. دا شان عبادت په معنا د نفرت مرضی. قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین. نو اول العابدین سورہ زخرف 81 نمبر آیات تے. عابدین یو معنی دادا کہ چریوید میں ربان بادشاہ پارا ولد پرزن وے. فانا اول العابدین زبهم اغلر اول د نفرت کون کونا ما بنمنو. دویمه خبره ذهن کې دا کېدا معنا د عبادت وشوا. نو بلا خبره ذهن کې دا کېدا معرفت العابد. معرفت العابد چې عابد څوک دی. نو معرفت العابد آسان دے، مختصر دا کہ انسانان دی او که پیریان، وحوش دی او که طیور، تمام مخلوقات دا اللہ بس آٹول عابدین دی. ہر یو عابد دے. یا معرفت العابد کی ایاک نعبدو کے اشارہ سری موجود دا. ایاک نعبدو نو ایاک نعبدو ایاک دیکھ معبود دا اشارہ دا او نعبدو کے اشارہ دا عابد دا. اس لکو انتے ہو گورا ایاکا دای مفرد راوڑے دے، نعبدو دای جمع راوڑے دا. دیکھ یو دیتا اشارہ دا چھ مقام العابد جمع ذکر کردے. معرفت العابد در تکی چھ تمام مخلوق منگا ٹول چھ دے نو دا اللہ عابدین یو. بلا دیتا اشارہ دا چھ معبود او عابد دایا انہیں شکے دے. دارنگ دیتا اشارہ دا چھ یا کا مفرد او نعبدو جمع راڑی. نو دیتا اشارہ دا چھ عابد چرم جز دا معبود نہ شکے دے. سنگا چھ حلولیہ قائل دی آغی باندرت شو. دارنگے نعبدو جمع راڑی ایاکا مفرد دیتا اشارہ دا چھ عابد
حال نشي کې ده په معبود کې چا داغه کې حلول کی او پاغه کې داخل شي لکه څنګه چې نظریه ده وحدت الوجود والدا الله بیا لګونته وګورا دلته الله د عبادت دو قسمونه ذکر کړه دا دو قسمه ته اشاره کړه دا یو ایاک نعبدو کې اخلاص تم اشاره دا نو نعبدو کې ورسرا مطابعت تم اشاره دا او علامہ ابن قیم رحمہ اللہ دا دواړه ذکر کړي صراحتن اخلاص او مطابعت نو اخلاص د اخلاص معنا دا التوحید الخالی عن الشرک توحید چې د شرک نه بالکل خالی او د مطابعت معنا دا اطاعت النبی صلی الله علیه وسلم الخالیت عن البدع اخلاص معنا هغه تابعداري او هغه توحید چې د شرک نه خالی او د مطابعت معنا هغه تابعداري چې د بدعت نه خالی په دې اعتبار باندې چې بیا عابدین وګوره نو په دې اعتبار باندې عابدین په څلور قسمه باندې دي آل الاخلاص و آل المتابعه نمبر 1 آل الاخلاص و آل المتابعه مطابعت علی خلق آل الاخلاص و آل المتابعه دوار رالل سمانا توحیدم خالصی نو طاعتم خالصی شرک بکی نہیں او بدعت بکی نہیں نو دا غی اعمال بیا ټول د الله د پاروي دا یقول ټول د الله د پاروي دا غي هر یو کار د الله د پاره یو آغا ایاک نعبدو کې آیت اشاره شوا دویم قسم خلق دی چاہ کے اخلاص امنی او پاغ کے مطابعات امنی مانا توحید دا اللہ پکیم نہیں او تابداری دا پیغمبر پکیم نہیں لکا عام مشرکین او مبتدعین راو اخلاق یا مرائین ریاکار راو اخلاق گزمون دا علاقو دا بدعتیان او دا شانزار پسے دا پنجاب مشرکین او مبتدعین نہ اخلاص تے پائی کے او نہ پکے تابعداری دا پیغمبر شتا دریم قسم آغا خلق دی چھے اخلاص بکی موجود دے مطابعات بکی موجود نہ رہے اخلاص بکی وی ارسکی دا اللہ رب العزت دا پارا لیکن تابداری پکی نہیں دا پیغمبر طریقہ پکی نہیں
نو که ډیر مخلص ته خو طریقه د پیغمبر نشتا نو دام طریقه د قربت الله ته نه ګرځي او ذریعہ د قربت الله ته نه ګرځي بدعتي دی سلورم قسم هغه دي متابعت پکې شتا خو اخلاص پکې نشتا معنا اعمال د پیغمبر په طریقه باندې کوي لیکن عمل د ریاکاری د اخلاص پکې نشتا غیر الله لذي دام تباہ و برباد قرآن کریم چې کوم عبادت غواړي نو هغه غواړي د اخلاص هم او د متابعت هم او ایاک نعبدو کې دغه دواړو ته اشاره ده ایاک نعبدو الله معرفت المعبود معبود په جندل غواړي او معبود ته اشاره شوی ده په ایاک نعبدو کې ایاک کې معبود ذکر ده او تقدیم د ایاک پنا بدو باندې پدې کې اشاره ده خبره ترا چې معرفت د معبود مقدم نے په معرفت د عبادت او د عابد باندې زکه یو سړی الله نه پیژني نو دا الله حق بسو پیژني او معنا د عبادت او ځان د عابد څنګه او پیژني دا شانته معرفت د معبود شوه ده په صفات خاصه د باری تعالی سرا لفظ الله رب رحمان رحیم مالک پاغي باندې معرفت د الله شوه معرفت د معبود شوه نو عابدین مونږ ټول یو او د عابدین او اقسام مو په جندل او معبود زمونږ د ټول یو الله دی بلا خبره یا کنا بدو کې کیفیت د عبادت نو ایاک نعبدو کې دغه ته اشاره ده زکا دا مقوله ایاک نعبدو دا مقوله د انبیاء دا مقوله د صحابه او د صلحات قیا او د ابرارو دا او عمل د انبیاء صلحا صحابه اتقیا دا غي عمل تا کیفیت العبادت ویل کیږي او مدار د تمام عبادتو مدار د تمام عبادتو دا په کیفیت د عبادت باندې ده
او دوو شیونو باندې بنا او مبنی ده. په لما او په کیف سره. او دا دواړه الله رب العزت قرآن کریم کې ذکر کړی دي. لم او لما آیت اشارہ دا سورہ زاریات کے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. لم دا عبادت اشارہ شوا چې انسان میں صرف بندگی لا پیدا کړی دی نو پیدا عبادت لا، لیکن پکما طریقہ با عبادت کے نو آغی تا اشارہ دا سورہ یونس آیات نمبر 14 کے ثم جعلناکم خلائف فی الارض من بعدهم لننظر کیف تعملون. کیف تعملون نو پیدا منگا و تا عبادت لیو. ولی عبادت کے صلح پیدائے زکا عبادت کوم چا عبادت لا پیدائے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. سرنگ با عبادت او عمل کے کیف تعملون. نام درتا ہوئے کیفیت دا عبادت اسشے دے طریقہ دا انبیاء اے کیف تے کنا طریقہ دا صحابہ کرامو طریقہ دا صلحاء او دا ابرار اتقیاء دا کیف تے. نو ایاک نعبدو کی گوارے دیتام اشارہ دا چھے پیدا عبادت لیں نو کیفیت دا عبادت با ہم پہ جنے طریقہ دا انبیاء و دا صحابہ. یوکار صحابہ کرام کڑنے نو سنگے کڑے دے، یوکار پیغمبر کڑے دے نو سنگے کڑے دے. دا دوارا وکی پیغمبر دعا کړي دا نو څنګه کړي دا طریقه دا غو دعا سوا دا نه چې پیغمبر دعا کړي دا نو بس دعا کوم نور طریقه نه پیژن. نو چې طریقه ورته خاين او بیا وایي رجوي دعا نه مني. په خواوره بدعتيانو درې دعاګانې کولې سنتو پسې په جمع چې مونږ ورته یاره دا طریقه د پیغمبر نه ده کیف فی جنا انو یاره دعا نه مني فرض پسې غلطی طریقې د دعا به اختیار کړي نو کا تا ورته طریقه صحیح کا دعا نه مني. ظالم ایاک نعبدو کی قرآن دلتا نعبدو کے دوارت اشارہ کے سنگا چلم ضروری دے نو دارنگے کیفم ضروری دے. عبادت پا کیفو طریقہ دا عبادت اگو پیجنا دارنگے تراؤ کے اوسم دا بدعت شروع دے پر تراوی چ اخلاص شي نو پویترو پسې په جمع باندې به دعا کوي. دا پیغمبر کړي و نه ثابت. دارنګ دا صحابه کړي و نه ثابت. نو چې نه را کړن ته سره په جمع کوي ځان ځان کو کنه. نو بازي پکې بل به د تراو باسه د ویترو او د تراو په مینس کې په جمع دعا د ویترو او د تراو په مینس کې په جمع دعا. دل دې مولا به کولا ناغه تماوي
مایدا چا کړی دا ودا پلان کې مولا لیکلی چې پیغمبر خو نه دا کړی خو د بازي نیکانو طریقه وا ما چې پیغمبر نه دا کړی صحابه نه دا کړی د بازي بدعتیانو طریقه وا نیکانی د پیغمبر خلاف کوي ته نیک هغه چې د پیغمبر په طریقه روان د بازي بدعتیانو طریقه وا عبادت هغه عبادت کې دی نشي چې عبادت وی او پاره کې کیف ني کیفیت د عبادت په پیژنې بلا خبره تخصیص العبادت لله وحده دا عبادت حق صرف دا الله دې چې دا الله بندگی وکړي شي یو خدا یا کے مقدم کړه او مفعول په عامل باندې مقدم کړه نو یا کا او تقدیم د مفعول په عامل باندې د دې معنا دا چې نخصک بالعباده لا نعبد غیرک نخصک بالعباده دا تقدیم کې دغه ته اشاره ده نخصک بالعباده او په یا کنا بدو کې اوم تقدیم کړه د مفعول او یا کنا استعین کې اوم تقدیم کړه د مفعول دواړو کې تا تخصیص ذکر کړي چې عبادت هم د الله پورې خاص ته د بل چا باندې کې نو ایاک نعبدو سره ایاک نستعین هم ذکر کړي دیکھم دې ته اشاره ده چې استعانت با ما فوق الاسباب صرف د یو الله نه غواړي مستعان صرف یو الله دی والله المستعان على ما تصفون وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون نو ایاک نعبد و ایاک نستعین کے دواړو مقامونو کې تقدیم د مفعول په فعل باندې او په عامل باندې تخصیص ته اشاره ده نو دا عبادت لائق څوک دی الله نو لګون ترازا پدې ما قبل باندې تفریعات کوا چې زین د اخلاص شي یو معنا د عبادت ته په جندا چې مزان عاجز کول الله تعالی او اصطلاح کې د دریو سيزونه جوړ دي یرا د اولوہیت مینا د اولوہیت تما د اولوہیت ان بلا اسباب صرف دیو الله سرا نه د بل چا سرا نو چې دا دیو پیجندل نو بیا د عابدینو پیجندل نو عابدینو کې رسالو اقسام پیجندل چا سوک آدی چا آل الاخلاص او آل المطابعه دی سوک آغا دی چه نبک اخلاص تے اون مطابعت او سوک آغا دی چه اخلاص شتا مطابعت نشتا او سوک آغا دی چه آغا کی مطابعت شتا اخلاص نشتا نتا ندا غواری چه ایاکا نابودو ما ند عبادت او پیجنا تماد اولویات صرف دیو اللہ نو کا بل چانت تمام کوا بغیر دا اسبابو مینا دو الوہیات بغیر دا اسبابو ایاکا نابودو اللہ ستا بندگی کو نو ایاکا نابودو بغیر دا اسبابو یارا اللہ صرف تانا بکو اور نابودو اللہ عبادت تے کو ستا کو و اللہ چا عبادت تے کو نو اللہ نابودو اخلاص سرم کو او مطابعات سرم کو
او آغا معرفت دا معبود اللہ تارا تا پدی آیات کے خودل دے چھ معرفت دا معبود مقدم دے نو ایاک نعبدو تفریو کنا پا ما قبل بانے مخ کے بیتام ویلو نو اللہ تارا تخبل زان خودل دے سنگا اللہ رب رحمان رحیم مالک د یوم الدین نو ایاک نعبدو معرفت د معبود مقدم پا معرفت د عابد باندے نو اللہ پدا صفات باندے مو پی جندلے او یا اللہ تعالی نعبدو کے دل تتا چے سنگویلی دی نو آغا سے بندگی کو اللہ پیدا کری دی بندگی لریو وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون دیلر پیدا کریو دالیم دے نو اللہ لننظر کیف تعملون نو کیفیت تام گورو لننظر کیف تعملون نو کیفیت تام گورو خو اللہ تعالی اس اللہ تمو پی جندلے ستا معرفت را تحصیل دے او اللہ زان مم پی جندلے چا عابدین یو ستا بندگی لپیدایو طریقہ مم پی جندلے دا او مطابعات او اخلاص سر لگیایو مطابعات او اخلاص دا سے چھ نعبدو ایاک نعبدو دا عبادت تا پورے خاص کو اللہ ندر سرا فقیر شریکو ندر سرا مالدار شریکو ندر سرا جوندے شریکو ندر سرا مڑ شریکو ایاک نعبدو نو صرف دانا ایاک نستعین ایاک نستعین امداد اللہ بغیر داس بابو دیکھو اللہ نا او عبادت اللہ صرف دیکھو اللہ بلچانا او دغ پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تویلیو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی کنت ردیف رسول اللہ کنت ردیف رسول اللہ کنت ردیف رسول اللہ ز پیغمبر پس رستو پس ورلی سورما نعماتا دا اللہ پیغمبر او فرمائل او زوانا احفظ اللہ یحفظ کا احفظ اللہ تجدہ تجاکا وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ دا اللہ دا دین حفاظت کو اللہ بستا حفاظتو کی دا اللہ دا دین حفاظت کو اللہ باخپل مخطابیا مومے عرضہ او کلچ سوال کے سوال دا اللہ نہ کہو کلچ امداد غواڑے نہ امداد دا اللہ نہ غواڑے اذا استعنت فاستعن باللہ دا غما فوق الاسباب امداد دے کر دا صرف دا اللہ نہ دے ایاک نعبدو ایاک نعبدو و ایاک نستعین مخلوق نن غرق او تباہ پدے دے دا اللہ عبادت پاتے او دا اللہ نا امداد پاتے دا مخلوق نا امداد غواڑی او دا اللہ او دا مخلوق حق دا نا پیجنی ابن قیم رحمہ اللہ قصیدہ نونیہ کے بہترین اشعار راوڑی دی آوئی للہ حق لا یکون لغیرہ ولعبدہ حق ہما حقان لا تجعل الحقین حقا واحدا من غیر تمیز ولا فرقان فالحج للرحمن دون رسوله
वकज़ा स्वलातु व ज़ब्हु ज़ल क़ुरबानी वकज़ा सुजूदु व नज़रुना व यमीनुना वकज़ा मताबुल अब्दि मिन इस्यानी वकज़ा तवक्कुलु वल इनाबतु वत्तुक़ा वकज़ा रजाउ व खशियतुर रहमानी वकज़ल इबादतु वस्तिआनतुना बिही इय्याका नअबुदु ज़ाने तौहीदाने व अलैहिमा क़ामल वजूदु बिअसरिही दुनिया व उख़रा हब्बज़ रुकनाने वकज़ा तस्बीहु वत्तकबीरु वत्तहलील हक़्क़ु इलाहिना अद्दय्याने लाकिन्नमा अत्ताज़ीरु वत्तौक़ीरु हक़्क़ लिर्रसूल बिमुक़्तज़ल क़ुरआने वल हुब्बु वल ईमानु वत्तस्दीक़ु ला युख़्तस्सु बल हक़्क़ानि मुश्तरिकानि हाज़ा तफ़ासीलुल हुक़ूक़ि सलासतुन ला तजहलूहा या उलिल उद्वानी। मज़ेदार अशार दी और दे द्वाड़ों के आगा हक़ दा अल्लाह ज़िक्र के वही लिल्लाहि हक़्क़ुन ला यकूनु लिग़ैरिही दा अल्लाह द पारा दा से हुकूक दे चा द बल चा द पारा निश्ता द बंदा द पारा ज़ान ला हुकूक दे आगा दा अल्लाह द पारा बयान दे दा द्वाड़ा हक़ुना बगैर द जुदाई ना और बगैर द तमीज़ ना यौ हक़ चरम न गर्जे दा दुआ कदी अगर सदी जुदा और यौजाए हज सिर्फ दा अल्लाह द पारा दे हज द पैगंबर द पारा न दे। अरे बिदतियान यो मशरू अवगा अव्वल चचा किताब पर शिरक बांधे लिखलो अल मुस्तगीसीन अल्लाह आगा मुस्तगीसीन किताब बखैर अल अनाम आगा खलक दता जिक्र कोम च गैरुल्लाह ने इमदाद गुफ्ते दे हाँ पैगंबर ना इब्न नोमान दा इब्न नोमान दे चिकल पुड़ुंबी सल बांधे हारामेन ततले रे न दे सिर्फ मस्जिद नबवी हाजिर शो और द पैगंबर द कब्र तवाफ करो द पैगंबर द कब्र तवाफ उकवे ज बैतुल्लाह तनज़म समा हज दा दे मुशरिक दे तो वही दादा उस शरीर जे कम दे दईम जानता मुशरिक वही यू को मुशरिकान जानता नो यू लकदी खुदी कना खुदे जे कम दे नो जान मुवाहिदु मिसा भाई अब या वही मंगा तौहीद जिक्र कौ खो तौहीद वही आगा चे कम द पंचपिरियानो तौहीद नहीं न चे पंचपिरियानो तौहीद द सरनी नु बचे सुचा मुशरिक पे सुचा मुशरिक पैदा जान सारे यो फार्मूला जोड़ा का द पंचपिरियान तौहीद द अंबिया तौहीद दे और द पंचपिरियान तौहीद द सहाबा तौहीद दे और द पंचपिरियान तौहीद द अकाबिरीन देवबान और पर हर दौर के दाग परस्त तौहीद दे अदेवई की ने तौहीद बा गई जिस जुनजुनिया उस्ताद शम जुनजुनिया होकर माना चे मुशरिक की गिनो सम मुशरिक शका न गया फल हज्जु लिर्रहमानि दूना रसूलिही वकज़ा स्वलातु व ज़ब्हु ज़ल क़ुरबानी हज दा अल्लाह ताला न द पैगंबर दारंगी मुज औ कुर्बानी दा हक दा अल्लाह ताला दे न द पैगंबर वकज़ा सुजूदु व नज़रुना व यमीनुना सिजदा यो हक दा अल्लाह दे जमंगा नजर और मनख्ता जमंगा कसमुना यो हक दा अल्लाह दे वकज़ा मताबुल अब्दि मिन इस्यानिही तो बचो बासे द गुनाना नो दा सिर्फ हक दा अल्लाह ताला दे वकज़ा तवक्कुलु वल इनाबतु वत्तुक़ा वकज़ा रजाउ व खशियतुर रहमानी तवक्कुल इनाबत तुक़ा यारा रजा और खशियत दा हक दा अल्लाह ताला दे वकज़ल इबादतु वस्तिआनतु बिही इय्याका नअबुदु ज़ाने तौहीदाने
حق دا اللہ دے، عبادت حق دا اللہ دے، نو امداد دا اللہ نا غختل دی نا دا بلچانا، وعلیہ ما قام الوجود بأسرہ، عبادت او استعانت ایاکا نعبد و ایاکا نستعین، پدی خو دنیا اولاڑا دا او دنیا کے دا صرف دا اللہ حق دے. خو بیا وی تسبیح او تکبیر پاکی بیانولو بڑائی حق دا اللہ تعالیٰ دے، لیکنکم التعزیر والتوقیر حق للرسول بمقتضى القرآن. ہاں عزت دا پیغمبر دا پیغمبر حق دے داغا حق با ادا کے، دارنگی مینا بور سرکے، ایمان با پیراڑے، تصدیق با پکے، دا پیغمبر حقوق دے. لکه څنګه چې په الله دا الله سره مینا، په الله ایمان، دارنګ دا الله باندې تصدیق، نو دا الله پیغمبر سره مینا او دا الله په پیغمبرم ایمان، دا مشترک ہو. لیکن جاہل با دزانا نہ جوڑے دا اللہ دشمنا چه دا تراشه او اغمین دا اللہ و دا پیغمبر یو شانتے کے، ایمان پا اللہ و پا پیغمبر دا سے یو شانتے کے، چه دا غیر پا کیفیت کے مپرک نکے. نا ایمان، تصدیق، مینا، توقیر، تعزیر دا دا پیغمبر حق دے، لیکن آغا طرف تا حج، صلات، سجدہ، نظر، منختا، توبہ، توکل، انابت، رجا، خشیت، عبادت، استعانت، دا حق دا اللہ دے، دا حق دا اللہ دے. ایاکا نعبدو و ایاکا نستعین.